فارسي رونه دا دو مختلف لهجې دي دري او فارسي مونږ ته فارسي او زمونږ په پنجابۍ کې بلاشي لهجې دي زمونږ د انکوم د پنجابۍ یو قسم دی خو د انکو خلک په بد ګڼي غوي زمونږ خپل جبره دا څنګه سرایکی پنجابی انکو دا ټول مختلف ډایلیکټس دي یو جبې د دې بنیادی ګرامر او غټه خبره لټریچر یو دی چې کوم جبې لټریچر یو هغه یو جبې پای کې مختلف بولیانې خو زړه ډیره دري دا ځکه چې د فارسي چې کوم برت شو دا په خراسان کې شو دا په ایران کې نه شو خو اوس د فارس خلک ایران په فارسي باندې قبضه پدې راچی اغوی پکې زیات تغم کړی دی لوی نمونه پکې پیدا کړی دی چې پکم ځکه لوی نمونه پیدا شوه او اردن په هندستان کې پیدا شو خو وسته پاکستان جبره اقبال دلتره فراز دلتره فیض دلتره نو د فارس جبا فارسی او چونکی فارس به یو ډیر لوی دی خو په خلو باندې اسوي 15000 او 10000 کاله تاریخ مله خو دا ګوري شته 2000 کاله تاریخ دی د فارس د اسلام نه مخکې یو غټ مملکت پاتې شوی دی نو په دې وجه په اغوی کې د لټریچر ډیر دی نو په دې وجه هغه فارسی چې کومه په لټریچر باندې زیات رچ دی درې په نسبت درې دا غي یو مور پیور اکسنت دی یو شی دی هیڅ فرق پکې نشته